ਚੱਲ ਸਹੀ ਤਾਂ ਲੜਾਈ ਕੀ ਮੈਂ ਦੇਖ ਕੇ ਲਿਖੇ زما خو هغه پوزیشن خراب کو کنه آزاد لټ ریګارډ ته آزاد ځه دغه خیر دی زما هغه ټول هر سره خو دوه دوه خون خراب کو کنه ما ته او له زستا ته حکومت کې ناسې مطلب دا چې ما ته دا خبره کوي استاد زه هم نه ده